Ve her insanilerdi mumunda insaniyet larda mumunda valaru o hapa dadadla sara hapa jurat sara hapa osla sara tulu malgaruta tul da tehrik sara valaru lesunuta khalkuta dadadla kumam che de tehrik yo malgarai ham na pasha shawai dai na pasha kigi o zada khabara da takawal gwarama che ma da khpal kam sara pokhlan wada kari da che na pasha kigu na da regu na tichigu da zmu khawra زمون وطن په دې باندې چې یو ځل مونږ راپورته شولو اوس که د پښتنې ماندې نه مونږ دغه د پښتنې ماندې پای راوځلي وي بیا به مونږ په شا نه شو که زمونږ په وینو کښې د خپلو نیکونو غیرت موجود وي مونږ نه شو په شا کېدلی دا د دغې خاورې شجاعت دی دا د دغې خاورې اصلیت دی چې په دې خاوره باندې د دغې خاورې د تقدس خبره چا کړې ده هغه په شا چېرې نه دي تللي ملګرو بیا هم د ملګري ته د یو وایس میسج د لارې زه دا خبره ریکارډ کوم زه ستاسو په منځ کښې موجود وی دلته مې شتون لرلی زما به زړه هلته زیات سکون په سکون کښې وی هلته به زه ډېر خوشحال وم خو بس دا دا ظالم او جابر خلکو منصبي دي چې مونږ به تاسو د یو بل نه لرې ساتي زما په زړونو زما په زړه کښې د نن جلسې چې څومره اطمینان پیدا کړی دی نن د روغ جلسې څومره د پښتنو ته سکون ورکړی دی خدای دې دا تل آباد لري ژوب او شراني چې څومره ملګري دې محنت یې وکړو د نورو زړونه ورته راغلي وي د ټولو ډېر صابه صاحب مونږ ټول کام ورته وایو خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره په آخر کښې زه بیا دا وایم هغو خلکو ته چې زمونږ ظلم جبر کوي دا بیا هم نه شي کېدلی چې زمونږ د خپلو ولسونو د زړونو نه څوک وباسي دا بندیزونه د دوی ختم شي دا جبر د دوی ختم شي دا ظلم د دوی ختم شي دلته ژوند دی مونږ په کرار ژوند کول غواړو او بیا هم د ټولو چې څومره هم ولسونو دلته نه شرکت وکړو منډې ووهلې خورې وکړلې د ټولو ته آفرین خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره پښتونخوا وطن زنده باد پی ټی ایم زنده باد لر او بر پښتانه افغانان زنده باد خدای مو خوشحال لره پکې نن پښت